مونږ روان شو د خیره ګمپوړې دې سر ته خېجو. هذه لك باك زيتك ينو ابا قف شو بانه زي داولا نيش شاق طبنا كي دير تكشي. ها زوايا سنگ اس سره شوي کله بالکل برابر دي سٹیم نه دي برابر هي اول خو بالکل دي سره واند هي وني کوم څه کله تکلیف او زما دا صح بي واره دي مو خرابو یا را مون را وخت د حقیقت سره نو ډیر ستړي شو دا زمون کلی را دی بلای او مون بخې دوباره سر د تاسو مون را روان پاتې دی خو ما دروغ کړی دی بس را رسیدو والے یو خلا غنو دې دسی شو یی څنګه ستړی یی کنو یار دې ستړی دا کس را سر دو کوکړه وی وی زین از دې دې ما یار ما اوس په اوس نه روان دی ځه ختم نشو مونږ په خپل کور نه روان کوې پول سر ته وتا روټ تلې ده اوس نشته روټ موږ خپل مجبورې په درو باندې وسوسه وکړو چې شې او دا څه ایده ده نن دا کاته ده نو څه را اوره سې دوه کیس سې دې دا کا ا زمونږ دا چینل اوس سبسکرایب هم کړئ دا کا چې سبسکرایب وکړئ دونه مې دې څه ویل نه پکې وایي مرګیت مونږ کم ټایم بس کړی دی دیو اسلام لګی دی ظالما وګیو دله کې بیخي پرسلی په بل واړولې د ته خو درې پرتی دی تو په کې راځستې او دا کم ځای نصرت ته نه نصرت علاقه ده دا چې بګیدا دیولای ده هغه بګی زمون کې لري او دې چې بس بخته شي کنه نه نور نور کې لري نه ټول دغه د ښکاری کابل علاقه من غورا ها غسین دی هغه مخامخ چې پول په یخ کې ښکاری او کتا څه دم چکل راځي نه نم دی ګام پوړه نه ګام پوړه نم دی ها دې ته روډ وته نه دی راغله کار روډ باندې راځي ته قضې پورو روډ راځي دې ښکته زیر روډ چې ښکاری ها دې نه ورسته به پیاده راځي موږ ته پول پیاده راوخه او زو دا لکان شو تشرا مسکرانو باسی پروڑو بکنزیزو بلی طرف اوڑو ان ٹرپ کے ہاں اگر غر تاو خیاو خامق طرف دا جی کم خیاری انشاءاللہ او آئی تا خیجو آگا ہم دیر خولے جائے رہے بس دا منگا اتروڑ جائے رہے اپا تشرانو باسی دے با تشرانو بڑھ لے اپا پولٹ سر دے منتی اس لگ را کشو کسان تگی دی اوبا غواری تگی دی تگی آوازو که سلیمانا آی دوی اور واغستو انا کہ دا بوٹے بس سب بوٹے
دا بوټه کته غواړي دا څه نه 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 هم اه ام دي يا محمد بلدمنا ليوا اشنا استراته تمرا دانا لي اسمه بس يوتو تشوي اشنا دي دانا لي دي هذا بغيرون التابتا دا غوړ کیمپ اه دې زموږ وخت نور اخته لیکه تا هو په ګبوټه وشو کو ها سګه کوټه وړي ها یا انا که دام خبر نه سردار بوټه ده یار بدی غر کی ده نو میرا ناراضي هو ها سره لي ها یا اٹوالی او زې کو زې گئی کوشا واپسی پوشوا لکه ها واپسی شوا ان شاء الله کته وګورو خو له پسور زې پسور چې خرابې ګونو بلارا کوم دي تخمین لار وشو کنه اخو مولا غټه اسوې دې تر اغلو دا بخور کې دا به کوټه یې صحیح ده Thank you.
ښکاری او ته معلومه په کومه چې راغلی موږ په اړه ځو دینس بس پدې لګي یو قوم دی دانو دا مال سپری وته وی دا غو کونی نه اس ګیم وای نه پاس ها Thank you.